نن روزی ترینینگ چی دی بیهیویر چینج بیهیویر چینج بیهیویر و چیش توایی؟ رویه رویه سلوک چی؟ تغییر رویه یعنی سلوک یا رفتار کردار مثلا موشت هست چه پر روزمره جوان کار که و پا اصل که یو انسان باید پا دید زاکی و اسیجی مگر موش اسیجو دلتا یو انسان باید پا دید زاکی جوان و که موش جوان پا دید زاکی و مثلا موش پا دید باندی پویش چه غیبت غلط کردی مگر بیا هم موش که و موش پا دید باندی پویش چه درواغ وید غلط کردی مگر بیا هم وای درواغ موش پا دید باندی پویش چه سپورت نکول د صحت لپاره تاوان لري مګر بیا هم موږ تاسو سپورت نه کوو عادت نه لرو سیدی یا موږ تاسو په دې باندې پوهیږو چې شیطانت کول یا بهتان ویل دا غلط کارونه دي مګر بیا هم دا کارونه موږ او تاسو کوو دا زما دا خبره په دې معنی باندې نه ده چې موږ تاسو ټول دا شان کوو ځینې را پکښې کې دي چې هغه دا شان کوي وعلیکم السلام سیدی ځینې را پکښې کې دي چې هغه دا شان کوي د بیهیویر چینج څخه هدف دا دی چې مخکې چې ما درته وویل چې په اصل کې موږ تاسو دلته باید واوسیږو یا ژوند پر دې ځای باندې وکړو مګر موږ اوسیږو دلته هغه څونې انرژي چې خدای پاک و انسان ته ورکړی ده موږ تاسو د هغه څخه استفاده نه کوو ځینې کسان وایي وایي انسان ته خدای پاک دونې انرژي ورکړی ده که چیرې دی 200 کاله هم ژوند وکړي په دغه 200 کاله کې هغه اهداف چې یې ټاکلي په دغه 200 کاله کې هم دغه انرژي پر ده باندې بیخي ډېره ده چاغه اهداف دی لاس تر یعنی داغه اهداف تر څنګه دی په صلحه و نور اهداف تر لاسه کولای شي سیدی مګ راځي کې ستان و هغه انسان کچيري یو انسان دوا سو مشتاسي په اوسط ډول باندې تقریبا اویا کال ژوند درو پنځه اویا کال اتیا کال ژوند درو او کله چې یو انسان ته خدای پاک د دې انرژي ورکړي وي د دې توانایي خدای پاک ورکړي وي چې ته دغه کم استعداد چې ما تا درکړی دی دا په 200 کاله باندې ته نسې ختمولی مګر په موږ ته چې ډېر دا رقم کسان پیدا شوي دي چې هغه د لوږې څخه مري هغه وږی وي موږ تاسې ډېر دا رقم انسانان لرو چې هغه د مرګ د ژوند تر اخره پورې یو ښه وضعیت نه پیدا کړی اخلاق په لحاظ باندې موږ تاسې ډېر داسې انسانان لرو چې هغه په ټولنیز لحاظ باندې ښه ژوند نه لري په دې خاطر باندې چې د تغییر نه دی راوستلی په ځان کې د بیهیویر چینج څخه هدف دا دی چې موږ تاسې په اصل کې په کوم ځای کې باید واوسیږو او اوس په کوم ځای کې اوسیږو دغه فاصله موږ باید طی کړو یا تغییر پکښې کړو د ځان و هغه سټیج ته ورسو چې موږ باید واوسیږو د هغه ځای څخه چې موږ اوس اوسیږو د دې څخه هدف دا شی دی تینک اباوت دټ ویر از د پوټینشل فار هیومینیټي اینډ ویر وی آر تاسې وایي فکر وکړئ چې د انسان لپاره خدای پاک څونې انرژي ورکړې ده او موږ په کوم ځای کې یو موږ هم انسانان یو موږ په کوم ځای کې په اصل کې انرژي خدای پاک د دې ځای ده راکړې ده مګر موږ تاسې اوسیږو په دې ځای کې په داسې حال کې چې موږ تاسې کولی شو چې ځانونه ورسو و دغه ځای ته وی آل هاف سم بیهیویر دټ وی نید اور وانټ ټو چینج موږ ډېر کسان داسې مشکل لرو یا داسې دغه داسې سلوک لرو چې یا موږ ضرورت لرو او یا هم موږ غواړو چې باید تغییر پکښې راوړو مثلا یو څوک تا ته وایي چې وای ته خبرې ډېرې کوې مثال درته وایم یو څوک درته وایي چې وای ته درواغ په خبرو کې ډېر وایه یو څوک درته وایي وای کله چې ته دا خبرې کوې ته حتمن یو څوک پکښې ښکنځې ښکنځل پکښې کوې دا د یو چا یو چا عادت دی وای کله چې ته خبرې کوې ته بهتان پر خلکو باندې وایه پر یو چا باندې که ما ته یو څوک وایي چې وای ته چې کله خبرې کوې ته درواغ بیخي ډېر وایه یو څوک دا نقطه په ما کې نوټ کړی زم د ځان سره چې فکر وکم ولا و اکثره وخت ډیر دا رقم شان چې زه هیڅ ضرورت نه لرم چې زه به دروغ وایم مګر ما ته دروغ ویل کیږي یو څوک ما ته وایي چې وای ته اکثره وخت خبرې کوي ته شکنځل ډیر کوي زم د ځان سره دا فکر وکم چې ولا و اکثره وخت زه چې خبرې کوم از ما څه په خبرو کې شکنځل کیږي په داسې حال چې زه به شکنځل ونه کوم دغه دا شکنځل کول یا دروغ ویل دا زموږ یو قسم عادت ګرځېدلی غیر ارادی عادت څنګه کولای شو چې دا تغییر وکړو څنګه کولای شو چې په دې کې تغییر راولو یو ښه پرکټیس یې دا رقم ویلی دی وایي که چیرې ته وایې یو څوک تا ته وایي چې وایي ته په خبرو کې ډېر درواغ وایه یا ته هم خپله په دې باندې باوري سوی یې چې ودا زه چې خبرې کوم زه درواغ وایم د ورځې
د لاس څخه تر دیش وارو پرې د ځان سره وای چې زه نور درواغ نه وایم په خبرو کې زه نور درواغ نه وایم په خبرو کې دا پرکټیس تر دیش ورځ پرې کله چې تا د یو چا سره بحث شروع کړي چې دغه درواغ دې شروع کړه د ډایرکټلي په مغز کې هغه جمله راګرځي چې تا د ځان سره نن ورځ ویلې ده هغه جمله د درواغو ده به ختم کړي او هم درواغ نه وایم ولې هغه تامه توجه کوي ودې شي ته کله چې یو څوک تاته وایي چې وایي ته په خبرو کې ښکنځل ډېر کوې چې خبرې دې شروع کړې په غیر ارادي ډول باندې ښکنځل در څخه شروع سي هغه ښکنځل ختمه یې دستي په ذهن کې د هغه درته راګرځي هغه جمله درته راګرځي چې ولا ما خو د ځان سره ویلي وایي چې زه باید ښکنځل ونه کړم صحیح دی په یعنې دا وروسته ستا په اختیار کې کېږي کرار کرار ځینې کسان دا رقم وي چې وایي وایي زه غواړم چې درواغ بند کړم مګر د دې لپاره د هېڅ پرکټیس نه کوي زه غواړم چې ښکنځل کول بند کړم مګر د دې لپاره د هېڅ پرکټیس نه کوي په داسې حال کې چې دی په خبرو کې روزمره ښکنځل کوي په داسې حال کې چې دی روزمره په خبرو کې درواغ وایي بهتان وایي غیبت کوي کله چې یو څوک د غیبت سره چې دا ورسره مخ سي چې دا غیبت یې شروع کوي ده چې د ځان سره هغه جمله تکرار کړې ده د ورځې مثلا لس وارې ویې ده شل وارې ویې ده زه نور په خبرو کې غیبت نه کوم یا ګرسره زه نور غیبت نه کوم زه نور غیبت نه کوم زه نور غیبت نه کوم کله چې د یو چا سره په بحث کې دی کښېوتي بحث یې شروع کوي چې دا غیبت یې شروع کوي هغه کیسه د غیبت خو اکثره وخت په کیسو کې کېږي پلانکي سړي داسې وکړل اوا یو غلطي د یو چا ده موږ تاسې وایو هغه لنډه کیسه کېدای شي ختمه سي یا مثلا په دغه د کیسې په جریان کې مرافعات شي او وایي زه خو باید غیبت ونه کړم هغه کیسه ختمه وو برای پر هغه ځای باندې ستاپو نور بیا دوام نور کړو چې دوامه کیسه وکړو درېمه کیسه وکړو څلورمه کیسه وکړو دا یو قسم پرکټیسټي د انسان د ذهن دپاره موږ تاسې په دغه کې په مکتب کې مو دغه ویلې ده ریاضي مو ویلې ده مکتب زه فکر کوم تاسو ټول ویلي اوا ریاضي مو ویلې ده په ریاضي کې تاسې مشتق ویلي دي انتګرال مو ویلي دي قوسونه مو ویلي چې قوسونه بانک او قوسونه خلاصه اکس بله هغه مو دا ویلي قضیه تاسې په دغه ټول سیلټیس کې د الف څخه تر یا پورې د انټیګریشن یا د دغه انټیګرال یو شی په مخ باندې درغی دي چې تاسو استفاده کړی د سیلټیس په پروګرام کې درشم مشتاق مو استفاده کړی دي نه مو دي استفاده کړی په اچار کې مو استفاده سوې نه مشتاق استفاده سوې دي نه انټیګریشن استفاده سوې دي نه ډېر نور شاندار کم دي ریاضی چې درې عزیز سي دي په انجنیری علم کې کاریږي په کمپیوټر ساينس کاریږي مګر یو څوک چې اجتماعي علوم وایي دغه لپاره څه ضرورت چې هغه دغه ډېر ریاضی وایي موږ تاسو سهار د غزنې کسان نارینه خصوصا ځي وکلب ته پکلب کې د غوس په نیپورته کې یا ځغلی کله چې یو څوک ځغلی یا کله چې یو څوک اوس په نیپورته کې دا په دې خاطر باندې چې د خپل بدن ته حرکت وکړي وعلیکم السلام د دې لپاره چې بدن یې قوي پاتې شي نو د اوس په نیپورته کې دا د بدن د لپاره یا د بدن د قوت لپاره د سپورت کې ریاضي چې د ریاضي د مغز د سپورت لپاره دغه کې د مغز د سپورت لپاره استفاده کیږي کله چې زه یو سوال حلوم مثلا ما ته استاد پسیم کې سوال راکړی دی سوال پر یو د غوانی پر یو طریقې باندې استاد راته کړی دی زه چې بلار سم په کور کې ناس یم یو واره پر هغه طریقې باندې الکم دوه واره پر هغه طریقې باندې په درې واره باندې یو بل طریقې ما په فکر کې راګرځي دا په دې خاطر باندې چې زما ذهن په کار باندې دی نوښ ساجي پښې کې د ذهن د فعال کېدو په خاطر باندې مشته زیاتره وخت ریاضي وایي چې ذهن مفعل پاتې شي یا فعال وساتو نو اصلي هدف دا دی چې یو هدف خدا و چې موږ تاسو سره کم کوي چې غلط عادت پریږدو یا تغییر په شکل راولو موږ ټول دا رقم عادتونه لرو چې یا موږ ضرورت لرو او یا موږ غواړو چې په هغه کې تغییر راولو هیڅ دا شهادت نه دی چې زه دروغ وایم خبرو کې دا شهادت نه دی چې زه په خبرو کې غیبت کوم دا شهادت نه دی چې زه په خبرو کې ښکنځل کوم زه ضرورت لرم ودې ته چې زه باید دا چینج کوم تغییر په شکل راولم سره کم کوي چې تغییر په شکل راولم مخکې مې طریقه درته وویل or want others to change their behavior into a positive way او یا د نور کسانو څخه مشتاس دا غوښتنه درو چې دوی خپل بیهیویر خپل سلوک په یو مثبته توګه باندې تغییر کړي یا تغییر پکې راوړي بیهیویر مشتاس پرون په کمیونیکیشن سکلز کې و ما د ټول ماول په دغه کې په کمیونیکیشن سکلز کې یو مهم شی چې دی هغه د فیشل د مخ ته سره کوم ښکارا کوي او خلکو ته دا ډیر تاثیر لري مثال زو قیس خان ته وایم چې هم دغه دی و هم قیس خان افلان قیس ری جواسوی د را توای چوی د یو رقم را توای چوی وو کی ور وامه سوی په شان داس باندې را توای
او یو د یو کیسه در پرشر لاندې دلته په کمپیوټر باندې اخته ده سر داس راپورته کې د دغه باندې راتوي هغه د مخ سخیمات داس را مېشت ډیر قرار ورغی ډیر سټریس لاندې دی د راتوي و کې هغه مروسته وي د دغه سلوک د پر ما باندې منفي تاثیر دی زو دا فکر کوم چې معاملات داس لري خو باندې دی یا تر یو فشار لاندې دی سری دا ډیر انسانان دا رقم دي چې هغه وای وای زبېد په دې شي کې تغیر راوړل دا وای ماته زیاتره کسان وای دي چې دا شی دي تغیر کړ ډیر شه جمله ورته وای مګر اندازې خراب وي چې هغه مقابل طرف یو څوک د ځان څخه بیا د غقیه په بدی کې یو بل شی پرونز ما دغه سو زما هیر سو ما هغه فرست امپریشن کچیر سس پیاد وی چې مال فرست امپریشن سره کوم کولای شي جوړ کو فرست امپریشن په دې معنی باندې چې مشتاس دی چې په دماغ کې خپل عکس جوړو مثبت عکس اوس مثبت عکس په هغه ځای کچیر سس پیاد وی یو برخه باډی لنګویج وی باډی لنګویج په دې معنی باندې چې لاسونه په کوم ځای کې وشوره مخ ته سره کوم حرکت ورکې سترګو ته سره کوم حرکت ورکې مثال د خبرې په دې ځای کې بله دا حرکات کول اوس یوازې مشتاز دا حرکات باید په نظر کې ونه نیسو یو څوک نوې راښته کې لته ودی ځای ته راځي چې دا راښته سو ډایرکټ پروغه مخ مخ چوکي باندې کښینی یو بل څوک زما پر ځای باندې چینر دی ولر دی د چې دا په چوکي کښین سي بلې په شیم راپور ته دا په شیم هغه کم په ځان پر وینه ودی دا د سلوک دا شمن میږي که یا بدمن بدمن میږي دا هم په باندې دنګ وچ کړي سری چې دې پر سره کوم نشته ما چې ودا چې ما ول سره کوم کولای شو چې موږ تاسو خپل عکس د یو مقابل طرف په ذهن کې مثبت جوړ کو مثبت په دې معنی او دا شی مرته مال دا د ثانیو په تعداد باندې وخت کې چې دا وی وینم ډایرکټ ماته یا خوند راکې یا بد را باندې ودیږي د دې یو حرکت دا رقم شی وي چې هغه پر ما باندې بد ودیږي د دې یو خبره دا رقم شی وي چې هغه پر ما باندې بد ودیږي د دې دغه د مخ ایکسپریشن یا د مخ ښکاروالی دا د رقم یو حرکت ورک چې هغه پر ما باندې بد ودیږي یو څوک بیا دا رقم چې هغه پر ما باندې شو ودیږي سری نو دا حرکت دا ټول به مشتاس په نظر کې ونیسو یواز دا په نظر کې ونیسو چې زما سترګې باید مقابل طرف ته مخامخ نیول وي یواز دا په نظر کې ونیسو چې زه چې د یو چا سره مخ کېږم په خندا باندې سره مخ سم دا دغه نه یواز دا په نظر کې ونیسو چې زه چې د یو چا سره مخ کېږم دا تندې باید ترشنی تندې باید خلاصې ناسته ولاړه حرکات کول لاس ور کول لاس نیول دی یو چا دا د لاس مثلا موږ تاسو یو چا ته کو یو دا شکه کوي لاس ور کوو اکثر وخت چې تاسو فکر سوي یو څوک دوام داسو مکی او ځینې کسان دا رقم چې لاس تاسو مړ لاس ورکی او ځینې دغه کې دا هم باندې دم کېږي په دې باندې ته کولای شي چې یو څوک یا خپل کې یا د ځان څخه وګرځي لري کې نو یوازې هغه شی په نظر کې منسي چې موږ سترګې څنګه دي زموږ خندا سره کوم ده دا باډي حرکتونه دام به چې مشتاس په نظر کې ونیسو دا ورسره بیرته بیا په کمیونیکیشن سکلز کې ستوایم اول وان ټو اذر او یا د ځینو نور کسان څخه موږ دا غوښتنه لرو چې هغه په خپل بیهیویر کې تغیر راولي یا په خپل سلوک کې تغیر راولي مثلا دا یو چا دی یو سلوک از باندې پښ زه دا هغه څه دا غوښتنه لرم چې مثلا ته چې کله زه ساس روم ساتم دا ډیر ترش دی ما دا شی خو نه راکنه دا زه کوم سم چې په شان داس باندې ورته او زما دا څه توقع دا چې دی په خپل سلوک کې تغیر راولي Sometimes we know that we have to do, but we don't do it. ځینې وخت وایي موږ پوهیږو په دې باندې چې دغه شان زه باید وکړم مګر موږ یې نه کوو مثلا په دا تېره هفته کې د ډوډۍ څخه وروسته چا په صابون باندې لاسونه پرېولي دي څو وارې د ډوډۍ څخه وروسته د ځان سره اتمی دا نه دي چې مثلا لاس پورته کړي د خپل ځان سره فکر وکړي سری و د ډوډۍ څخه در مخه چا لاسونه پرېولي دي په صابون باندې و په صابون باندې سری مثلا په دغه کې د کله چې د چا سره موږ تاسو خبرې کوو څو نه داسې وخت پر سوي دي چې موږ تاسو ډېر غوږ نه نیولې دغه پر ځای باندې موږ تاسو ډېر خبرې کړې شاید پر سوي داسې وخت د دې پر ځای باندې چې موږ غوږ ونیسو موږ خبرې کړې دي دا پر سوي دي کنه دي پر سوي په تیره هفته کې شپږ یا د دې هفته په جریان کې چې نن یې د دې پنځم ورځ ده چا سپورت کړی دی مثلا د ځان سره موږ تاسو باید فکر وکړو چا کړی دی چا نه دی کړی سپورت کول زموږ بدن ته ګټه لري که تاوان لري ګټه لري او سپورت نه کول موږ تاسو تاوان لري په دې باندې زه پوهیږم چې سپورت کول زما بدن ته ګټه لري مګر زه نه کوم وعلیکم السلام په دې باندې زه پوهیږم چې دغه ډیره خندا کول زما پر شخصیت باندې منفي اغیز کوي مګر زه بیا هم ډیر خندم
په دې باندې زه پوهېږم چې غیبت کول زما شخصیت ته تاوان لري، مګر بیا هم زه غیبت کوم. موږ تاسې ټول دا رقم دغسې یو، دا هغه شان دي چې موږ تاسې باید وکړو مګر موږ نه دي کړي. صحیح دي؟ هاو ټو سالو دټ، ټیل یور سیلف اینډ اکټ اور ټیل پیپل. دغه عادتونه چې موږ تاسې په دې باندې پوهېږو چې زه باید په اصل کې دغه عادت ولرم، یا په دې ځای کې زه باید واوسېږم، او زه اوس اوسېږم په دې ځای کې، دا وایي تاسې و خپل ځان ته ووایاست او هغه رقم عمل وکړئ. په تېره هفته کې ما سپورت نه کړی، زه باید سپورت وکړم او کار شروع یې کړم. صحیح دي؟ په تېره هفته کې ما ډېر خندلی دي، بې ځایه مې خندلی دي، زه نور باید بې ځایه ونه خندم، زما پر شخصیت باندې منفي تاثیر کوي، او دغه عمل پسې عملي یې کړم، اجرا یې کړم پسې. په تېره هفته کې ما ډېرې خبرې کړې دي، په تېره هفته کې ما زنګ وهلی دی، او په زنګ کې د دې زما موضوع په درې دي کې د یو چا سره خلاصېږي، مګر ما درویشتې کې خبرې ورسره کړې دي. کله چې زه درې دي کې او درویشتې کې دواړه سره وایم، دغه درې دي کې دغه ټلیفون د دماغ لپاره تاثیر لري که نه لري؟ پر دماغ باندې منفي تاثیر کوي. کله چې درې دي کې زما غوږ ته ټلیفون ما نیولی، او کله چې مې درویشتې کې غوږ ته ټلیفون نیولی، دا دواړه تفاوت کوي سره. نو بیهیویر چینج یوازې په دې خاطر باندې نه دی چې موږ تاسې خپل سلوک په دې خاطر باندې په اجتماعي ډول باندې تغییر کړو، په صحیح ډول باندې هم په مشکل تغییر راځي. کله چې زه سپورت کوم، دا په دې معنا باندې نه چې زه د اجتماع لپاره یو شی کوم، دا په دې معنا باندې چې زه د خپل صحت لپاره یو شی کوم. کله چې زه غیبت بندوم، دا په دې معنا باندې نه چې زه د اجتماع لپاره یو شی کوم، دا په دې معنا باندې چې زه خپل شخصیت ښه ښکار کوم. کله چې زه په خبرو کې ښکنځل نه کوم، دا په دې معنا باندې نه چې زه د اجتماع لپاره صحیح دی. ګټه د اجتماع لپاره دا ده چې نور خلک به زما د دې ښکنځلو څخه متاثره کېږي نه، او یو څوک به دغه ښکنځل زده کوي به نه، مګر ګټه یې زما لپاره ډېره ده. صحیح دی؟ وایي کله چې دا شی مثلا دغه مشکل تاسې په ځان کې دغه کوي پیدا مو کوي، څه رقم کوی سئ چې هغه حل یې کوي، اول د واره هغه مشکل پیدا کوي، او بیا د هغه په مقابل کې اکټ وکړي، عمل وکړي، او یا هم نور کسان و دې ته مجبوره کوي چې هغه د هغه په مقابل کې اکټ وکړي. یعنی که په دې معنا باندې که په مقابل طرف کې په یو بل چا کې داسې عادت ولري. صحیح دی؟ دا د بیهیویر چینج لپاره یو عکس دی. په 1990 کال کې تلویزیون پر سر کم باندې و، او نفر پر سر کم باندې و. صحیح دی؟ په 2010 کې په تلویزیون کې تغییر راغی، مګر بل کې داسې تغییر راغی چې صحت ته تاوان دی. صحیح دی؟ یعنی انسان شخصوی دی، حتی در دی حد پوری چه دغه خیر چه راوته دی، دغه پکشنی سوی دی، دغه بلوز پر تنگ سوی دی. صحیح دی؟ دا د بدن پر لحاظ باندې، موږ تاسې په شخصي لحاظ باندې هم په ځان کې دا تغیر راوستلی سو، که د بدن پر لحاظ باندې، که په شخصیتي لحاظ باندې. د بدن پر لحاظ باندې مثلا ما سپورت یو مثال می درته وایم، ډېر نور شانس ته، او په شخصیتي لحاظ باندې درواغ نه ویل دي، غیبت نه کول دي، بهتان نه ویل دي، پر خلکو ډېرې خبرې نه کول دي، غوږ نیول دي چې ډېر باید غوږ ونیسو، دا په شخصیتي لحاظ باندې پر موږ تاسو باندې اثر کوي، او زموږ تاسې ښه شخصیت پاره کوي. صحیح دي؟ و جوړ دغه دغه شی چې دا یو څوک وایي چې وایي زه طبیعي جوړ دغه رقم یم، دا په دې معنا باندې پرون ما تاسو ویل چې ما ول یو اجباري شاندي، یو اختیاري شاندي. دا جبر دی پر ما باندې چې خدای پاک ما ته خوله راکړی ده، دا جبر دی پر ما باندې چې خدای پاک ما ته پښې راکړی دي، مګر دا زما اختیار دی چې زه په دې خوله باندې سمې خبرې کوم که ښکنځل په کوم، دا زما اختیار دی. ما درته ویل ما ځینې کسان وایي وایي زه جوړ دا رقم یم چې زه مثلا زه ښکنځل زما څه په خبرو کې ښکنځل کېږي، زه دغه رقم جوړم، دی پرکټیس نه یې کړی، ده په اصل کې د دې شي مخنیوي لپاره قدم نه دی اخیستی. و که ښکنځل ونه کړم ډوډۍ مې نه هضمېږي، سم داسې یو دغه وایي. د په اصل کې د خپل ځان لپاره بلې هېڅ بیا ږغ نه کوي، ږغ نه څه نه وایي. وایي واټ از بیهیویر چینج، دا بیهیویر چینج څه شی دی؟ دا سوشل ساینس دی، اجتماعي علوم دی. بیهیویر چینج کله چې زه وایم چې زه ډېرې خبرې نه کوم، دا زما ډېرې خبرې نه کول دا د اجتماع په مقابل کې دی. کله چې زه وایم چې وام زه غیبت نه کوم، دا په دې معنا باندې چې د اجتماع په مقابل کې. کله چې زه وایم چې وام زه سپورت کوم، دا په دې معنا باندې چې زه اجتماع مو دې تشویق کوم چې تاسو هم سپورت وکړئ. دا رقم سیاحت وو درې مثال لکه زه، دا اجتماعي ساينس دی. صحیح دی؟ ورپسې بیهیویر چینجز اباوت الټرینګ هابټس اینڈ بیهیویر فار د لانګ ټرم.
بیهیویر چینج دی په خپل ځان کې داسې عادتونه اچول دي دوه مثبت عادتونه د اوږد مهال لپاره. زه که چیرې وایم چې هم زه درواغ نه وایم، دا په دې معنا باندې نه چې یوازې نن ورځ زه درواغ نه وایم، یوازې یوه هفته زه درواغ نه وایم، یوازې یوه میاشت زه درواغ نه وایم، د ټول عمر دپاره زه درواغ نه وایم. یعنی د اوږدمهاله کیسه به دا وه که چیرې زه وایم چې هم زه غیبت نه کوم، دا په دې معنا باندې نه چې یوازې نن ورځ زه غیبت نه کوم. صحیح دی؟ بیهیویر چینج د دفتر دپاره بیا جلا ژوند دی. موږ تاسې چې دلته په دفتر کې ژوند کوو، موږ تاسې هغه رقم ژوند نه کوو لکه په کور کې چې کوو. تغییر باید وي. اوس د دفتر څه رقم ژوند دی هغه تر ما ډېر ښه شمسیه ډېره ښه پوهېږي، په دې خاطر باندې چې د چار اصول او قوانین دې ته ډېر ښه معلوم دي. او شاید تاسو ته یې ویلي یا نه یې درته ویلي، یا مثلا وروسته پلان درته ولري چې درته اتمن ویلي مو دي هغه شان. نو په دفتر بیا خپل ځان ته اصول لري. که چیرې ته یو کمپنۍ ته ولاړ سې، کمپنۍ خپل ځان ته اصول لري. که چیرې ته یو مکتب ته ولاړ سې، مکتب خپل ځان ته اصول لري. پوهنتون خپل ځان ته اصول لري. کور خپل ځان ته اصول لري. موږ تاسو نه شو کولای چې په دفتر کې د کور په رقم ژوند وکړو. صحیح دی؟ دغه بیهیویر چینج دی دا وایي وایي کېدای سي چې لنډمهاله وي، کېدای سي چې اوږدمهاله وي. او دا رقم دی چې د نن ورځې سره موږ تاسو مثلا یوه میاشت وروسته موږ تاسو خپل ځان د نن ورځې سره دغه کوو، مقایسه کوو. یوه میاشت تر مخه ما درواغ پرېښول، دا اوس نه وایم. یوه میاشت تر مخه ما غیبت کاوه، اوس نه کوم. یوه میاشت تر مخه ما سپورت نه کوي، اوس یې دای کوم. یوه میاشت تر مخه زه چې په دې چا سره مخ کېدلم، زه په خندا باندې اوسم، د تروش تندې باندې اوسم مخ کېدلم، اوس دای په ښه وضعیت باندې اوسم مخ کېږم. نو اوږدمهاله ډول باندې او په لنډمهاله ډول باندې چې تاسې د مخکني وضعیت سره دغه کې پرتله کوئ او دا خپله تاسې ځان دغه کوي احساسولی سي. ځینې کسان زه نه پوهېږم، شاید یو شی په یو چا کې چې یو مثبته نقطه وویني. مثال، یو څوک خبرې کوي، په خبرو کې دی درته وایي چې وایي ځینې په کندهاریانو کې ځینې جملې دي جار سم. اوه دا رقم یو جمله، دغه دا جار سم دا ښه جمله ده که خرابه جمله ده؟ ښه جمله ده. مور هم خپل اولاد ته وایي چې وایي جار سم. اوه ځینې کسان دغه جار سم دغه جمله دی د ځان سره نه وایي، مګر یو بل څوک یې لیدلې وي د هغه څخه دا جمله زده کړي، چې زده کړي بیا روزمره د ده نه ورته فکر کېږي چې هغه فکر رسي چې دا سړی څه خو ما دا شی زده کړي، دی په خپلو خبرو کې استفاده کوي. موږ تاسې کولای شو چې دغه شی د یو بل چا څخه هم واخلو. یعنې حتمي دا نه دی چې یو څوک یې خپله زده کړي دا شی د یو بل چا کې د خبرو انداز دی د یو چا د خوښ. ته غواړې چې هغه رقم خبرې وکړي، د ناستې او د ولاړې انداز دی د یو بل چا د خوښ، ته کولای شې چې د هغه رقم انداز ښه انداز نه شي، منفي انداز نه شي. ورپسې مثلا سلوک دی خوښ دی، ته کېدای شي هغه سلوک خپل کړي. It sometimes considered a mental disorder, yet it is also a strategy used to improve such disorders. دا چې دی دا وایي په اصل کې ذهني بې نظمي ده. په ذهن کې موږ تاسې بې نظمه یو، نو په دغه خاطر باندې موږ تاسې پر ژوند باندې بې نظمي راځي. په ذهن کې زه دا وایم چې زه سپورت نه کوم. په ذهن کې زه دا وایم چې زه د چا سره چې مخ کېږم زه په تروش تندې باندې سره مخ کېږم. په ذهن کې زه د ځان سره دا وایم چې هم زه چې د چا سره مخ کېږم زه د لاس لاره کم کوم، ډېر مړ لاس ورکوم، چې زه هغه ودې ته وادار کوم چې خوښ مې نه خوند نه راکوي. صحیح دی؟ او دا په ذهن کې بېرته وایم چې هم یا زه چې د چا سره مخ کېږم زه لاس داسې لاس ورکوم چې هغه پر دې باندې باوري کوم چې ودا کور یې ودان ډېر ښه وضعیت یې راسره وکړي، دا زما ورتګ ښه خوند ورکوي وده ته. صحیح دی؟ types of behavior. اول چې دی green behavior دی. green behavior دا معنی چې ته دغه behavior یا دغه سلوک ته په اصل کې نه لري، په یو بل چا کې تاسو زده کړی دی، ته نه یو سره بلد، unfamiliar دی، ته نه یو سره بلد. په یو چا کې دغه دی، مثلا دغه زه نه پوهېږم د کرزي یو دغه دی یو خبر د خدای مراوله، خدای مراوله داسې یو خبره کوي هر کله راست، داسې یو تکیه کلام دی. دا ښه تکیه کلام دی، اوه ښه تکیه کلام دی. دا زه نه کاروم، مګر ما په کرزي کې مثال ولید او زما خوښ شو. دغه بیا زه چې راولم خپل ژوند ته یا په خپل ځان کې تطبیق کوم، دې ته گرین بیهیویر ویل کیږي، چې په بل چا کې ما لیدلې دی او زه ځان ته کاپی کوم. لکه مخ چې ما مثال درته وایم، صحیح دی؟ یا مثلا د بل چا د ناس شو د ولاړې طرز ما ته ښه خوند راکوي، مثبت و، زم دغه څخه کاپی کوم په ځان کې راولم. نو دا ډون نیو بیهیویر، یو نوې سلوک وکړه. نوې سلوک دا معنی چې نوې شی واره زکه بیا هغه شی وکړه. ورپسې د دې څخه وروسته چې دی بلو بیهیویر دی، دا بلو بیهیویر دی په دې معنا باندې چې د دې شی سره ته بلد یې، کوي نه مګر هغه شی وکړه. مثلا د سپورت سره موږ تاسو ګرده بلد، سپورت صحت ته ګټه لري،
او مګر موږ تاسې نه کوو ورسره بلد یو پیژنو یې سپورت سپورت څه دی مګر موږ تاسې نه کوو دغه چې دا زه په ځان کې تغییر راولم وروسته بیا سپورت کوم دا په دې معنی باندې چې یعنی بلو بیهیویر یا د شین رنګ گرین بیهیویر یعنی زرغون رنګ بلو بیهیویر یعنی شین رنګ چې زه په یو بیهیویر یو سلوک زما خوښ دی زما زده هم دی مګر کاروم نه د دې وروسته چې هغه شی کاروم دا بلو بیهیویر دی دا غوښته وروسته چې دی پرپل بیهیویر انکریز بیهیویر intensity or duration یو بیهیویر ته لري تا ته دغه فکر د بیر چې ولا دغه زما ډیر شادت کړه چې زه د خلکو سره مخامخ ما لاس پر زګر باندې ختنی ودی او دا ما څو نفر دا چې د دې چې زما سم لاس پر زګر باندې ورته ونیسم ته ډیر خوند ورکی نو زه دا شایم شک کوم یا فورین تندې باندې مثلا زه چې کله فورین تندې باندې چا سره مخ سم فورین تندې باندې روغبار سره وکم مقابل طرف ته ډیر شک خوند ورکی نو زه دغه شی دغه کومه ډیوریشن یو ډیر اومه یعنی دا شی ډیر اومه په دې دغه کومه اومه نه یا تکرار اومه دا شی سیدی دې ته پرپل بیهیویر یا چې شی د ارغوانی رنگ زنه په ارغوانی رنگ سره کوم رنگ بنفشی رنگ یا بنجانی رنگ و دې ته ویل کیږي د دې څخه وروسته بیا ګری بیهیویر ډیکریز بیهیویر انټنسټی اور ډیوریشن دا داسې سلوک دی چې هغه مثلا زه چې د یو چا سره مخېږم په ترشتن دی باندې سره مخېږم مقابل طرف زما وضعیت په شخوان ورکی که په بد خوان ورکی بد خوان ورکی کله چې بد خوان ورکی زه غواړم چې دغه بیهیویر قرار قرار کم یې کړم په هغه لوړ کې دا شی زه باید ډېر کړم په کښته کې دا شی باید زه کم کړم مثال زه دا د تندي دا زه فقط مثال درکوم یا د مخ ته زه فقط مثال درکوم موږ تاسې چې ماشام مثلا دا شته د نیم ساعت لپاره ځان سره فکر وکړو دا غوسه آرام چین ځان سره فکر وکړو چې ودرې زما کم عادت ډیر شدی کم عادت می ډیر خراب دی ما درته چې مال د مخ ته زما مثال کوم کم عادت می ډیر خراب دی هغه قرار قرار زبید کم کم ډیکریز بیهیویر کم او کم عادت می ډیر شدی هغه انکریز کم ډیر کم سری ورپسې د دې څخه وروسته بلاک بیهیویر دی سټاپ ډوینګ ا بیهیویر یو شی دی هیڅ نه دی شه غیبت کول نه دی شه ودرو دروغ وای نه دی شه ودرو ځای پر ځای باندې پرېږده ځینې کسان وای چې وای زه نه سم پرېښوده یا داس ماسک دغه غواړي پرکټیس غواړي پرکټیس ما مخ لري توله چې سره کم کولای شي مرتا سره غیبت پرېږده سره کم کولای شي مرتا سره کنځل پرېږده سره کم کولای شي چې مرتا سره دروغ پرېږده بهتان پرېږده هغه پرکټیس ځان سره وکي دغه شی په دغه په اطمینان باندې تمام چې تغیر راځي په دې شی باندې سری different terms used for behavior change. The behavior change the para ham strategic behavior change استفاده کیږي یعنی دیتا ham strategic behavior change ول کیږي ham information education communication ورته ول کیږي ham communication for social change ورته ول کیږي او ham behavior change communication ورته ول کیږي یعنی دا behavior change په دغه نمونه باندې ham معرف کیږي یا ورته ول کیږي اوس مثلا examples includes ځین مثالونه مثال دغه دی یو څوک الکول څښي خدای نه کړه الکول بندي یو څوک ډوډۍ په صحتمند ډول باندې کوي د 15 ګولې باندې مړیږي مګر ډېر لاره کم کسان دي چې دی اته ګولې کوي په یوه یو د واده پر ډوډۍ باندې مرتاس پیرسو ما یو دغه دی یو نفر دی دا ډوډۍ چې کله خوري د دې پر ځای باندې دا مرتاس ډوډۍ خپل اخلاق لري او چا څوک په خپل مخ تختای د اول د واره کوشش کی چې ساده مخ دغه شان پرې دا شان په دغه کې په واده کې اکثره وخت د چرګ غوښه پرتی مثلا د پسه غوښه پرتی بانجان پرتی اورج پرتی دا مختلف شان د چې دا ګوله شروع کړه د اول د واره مثلا د بانجان سره ګوله کی مقابل طرف چې ولیدي چې د غوښه څخه ګوله وکړه ادم د سید غوښه څخه ګوله چې ولاده د غوښه خوښ دی اول به دا شی ورته خلاص کړم بیا ورسته په داسې حال کې چې دا اصلي بانجان خوښ شي په هغه خاطر باندې دا اول بانجان شروع کړی یو څوک ذهني اوس دا یو څوک چې کله چې موږ تاسو وایو چې یو څوک ذهني مشکل لري دا په دې معنی باندې چې دا شی نه ورکیږي دا ورکیږي دا شی یو څوک چې وایي چې وای زه غیبت کوم په دې خاطر باندې چې زه ذهني دا مشکل لرم زه درته وایم چې وایم غیبت ته کولای شي چې ته پرېږدې کله چې سهار سهار راشې نه ځان سره دا بد عادت دی دا دغه بد عادت لري کول د لپاره موږ تاسو فقط دغه یو جمله شل ور د ځان سره نوسو ولای چې زه نور غیبت نه کوم زه نور غیبت نه کوم زه نور غیبت نه کوم دا جمله موږ د خپل شخصیت لپاره نوسو ولای د ځان سره وایلی سو کله چې موږ 15 سوځو په شرط کار باندې تاسو له ځان سره پرکټیس کی کله چې دا غیبت چې دا شروع مو کی اول ورځ باندې دا رقم چې غیبت چې دا شروع مو کی ا جمله د پیاس
په دوه مورز باندې چې د غیبت چې د شروع کوي اسې جمله در پیدیر برغه سټاپوي اسې پر هغه ځای باندې په درې مورز باندې چې غیبت تاسو په فکر کې راګرځي د سیمه جمله په فکر کې راګرځي یا زه به شروع نکم زه به ونه وایم نو کله چې موږ وایو چې دا د چا ذهني مشکل دی ذهني مشکل په دې معنی باندې چې انده د حل لپاره د دې مشکل د حل لپاره د هیڅ اقدام نه دی کړی لږ تر لږ دغه اقدام وکړه د ځان یا د ځان د شخصیت د جوړولو په خاطر باندې لږ جوړی خوړل صحت ګټه کوي که تاوان کوي ګټه کوي ورپسې اکسرسایزینګ ریګولر دی سپورت کول همیشه ګټه کوي که تاوان کوي ګټه کوي ډرایوینګ سیفتی ګوینګ ټو بیډ ارلیئر پارټیسیپیټینګ مایندفولنس غیبت دی درواغ ویل دی ډیر خبرې کول دی اصول ته نجمنتیا ده مثلا تاسو کولا دغه نه لري موټران تاسو فکر کوم نه چلو یا بایسکل دغه نه چلو ځینې کسان نارینه یې اجازه نه سکه نه چلو یاو و ډیر نارینه شه تاسو دی چې په موټر سپاری موټر چلی په د عین حال کې دغه کیه میسجوم کیه دا خطر دی که یا نه دی خطر دی و یا په ټلیفون خبر کی دا بد ده صحیح دی چې دا باید پریږ دی درواغ ویل چې دی دا زما شخصي مشکل دی غیبت کول چې دی دا زما شخصي مشکل دی یعنی زما شخصیت ته تاوان رسي مګر ځینې شان دار کاندي چې هغه جمعیت ته تاوان رسي مثلا بیا ځای امبار ورته ټول ټولین ته تاوان رسي او کله چې د همسایه تیرېږي د دې ولا په دړه لرنه ساده څنګه تغدي دا څنګه همسایه دی هغه ډیر عادي خبره زموږ ته په ټولنه کې چې ډیر عادي خبره کیږي هغه دا خبره کوي د دې په دړه لرنه یا دا څونی مردا خواړه خلک دی دا مردا پرواغیه هم د تاوان کی او هم ټولین ته تاوان کی ځین شان مثلا دره کم دي چې د ټولین لپاره مثلا مشکل پیښ شي شاید ډیر مثلا نستس پزین کی لکه چی دا امبار غرزول دغه ما مثال دی خو څه څه دی چی شي دغه خلک په زبول شکنزل کول او نور خلکو ته جمعیت ته امرسي و دغه خلک په زبې دا چی شه؟ امسایگان پازابول دی دا شمسی خورکی یو مثال وای دیر شم مثال دی دا از مرسیس پسارا و بیخی دیر مزگر چی دا خلق در منزس خراوزی حتما دا مسجد بخت سراتولی ارناس پا دیر زای کشت زوم تیریش پا دیر زای کشنیم تیریش پا دیر زای یعنی خلق تا مزایمات دا کور دروازیم یه مثلا لیدلی مودی یا ما اوریدلی دی داشن دا غلط عادت دی دا هغه شی دی چې هغه ټولنې ته تاوان رسوي دیز آر جاست ا فیو ایگزامپلز اف بیهیویر چینج دات منی هاف ټرایډ ات سم ټایمز ان دیر لایف وای دا ځینې هغه بیهیویر چینج دغه د سلوک تغیر دی چې تاسو شاید ټرای کړی یا کوشش مو کړی چې تغیر شي کراوی سم چینج می بی ایزی بٹ ادرز پروف کوایټ چیلنجینګ جین ځینې تغیرات شاید اسانه وي دا شاز ماده پاره واسانه تغیر وچ در دی ورسته چې زړه ډوړي خرم زې واز خپل مختلاس وام مګر دا شاز ماده پاره یو مشکل تغیر وچ زه وایم چې همزه غیبت کوم او زه وایم چې نور د غیبت پرېږدم دا اوجباله پروسه ده سری نو زین تغیرات اسان را وسای سو زین تغیرات وخت را تخنیسی مګر دا چې وخت را تخنیسی هم باید مشتاس توجه ته وک په دې خاطر باندې چې مشتاس خپل شخصیت معرفي کو سری ډیټرمیننتس اف هیلث ریلیټډ بیهیویر د روغتیا اړوند چلن تاکون کې د روغتیا لپاره کې چی شاندی یا کم شاندی چې موږ تاسو روغتیا ښه ساتي اول دغه چې دی فیملی دی کچیر زما مور زما خور زما دغه کوشتیا اولاد ته سمه توجه وکي زما د اولاد به صحت به په ضرر کې وي که یا سم وي که یو مور خپل اولاد ته توجه وکي صحت به سم وي نو فیملی ته فیملی به ښه غږ جوړ دی سیدی ورپسې دا هغه څه ورسته جندر رول دی جندر رولز یعنی نارینه او ښځینه چې دا په نظر کې نیول شي موږ ته سي د شوزو حق چې دی د شوزو حق تر ټولو ډیر شوزو خوړل دي او چې دا دغه چې دا راسې مثال لوري پیدا سوي مبارک څه لور دې پیدا سو ده یا یو خدا او چې زه پیدا سوي دا د مبارکۍ ډول یو یعنی پر بدر کم دول باید یا خپل د غدوا چې موږ ته کیف دای د وو زامن پلار ولی په درس سم دي یو لور دی پیدا سپدا و مبارک سره پرست خدای دې موږ په کې غم وساتي دا و دا دا غو سوای مس و نو ورپسې کلچر او ریلیجن دا کلتور او دینوم تاثیر لري
د انسان په بیهیویر کې یا د هغه په صحت کې. ورپسې انکم، انکم په دې معنا باندې که چیرې د یوې کورنۍ میاشتنی عاید 15,000 افغانۍ وي، د هغو صحت شاید یو ډول وي، او د یوې کورنۍ میاشتنی عاید 50,000 افغانۍ وي، د هغوی عاید شاید دغه صحت شاید بل رقم وي. په دې خاطر باندې چې په غذا کې تغیر راځي سری. ورپسې سوشل سټیټس، سوشل سټیټس دغه اجتماعي وضعیت ته دا څه رقم دی، په څه رقم وضعیت کې دی. مثلا خلق احترام ورته لري که نور ته لري، ځینې دغه دا رقم یې چې دا د کور څخه راووځي هغوی د پلانکي زوی راووتي چندانې دغه نه دی. ځینې بیا دا رقم یې چې دا د کور څخه راووځي هغه زوی ته یې لا خلق احترام کوي، هو د پلانکي خان زوی دی. دغه غربت او خاني دام تفاوت دی، خصوصا بیا زموږ تاسو په ټولنه کې. ورپسې کمیونیټي یا ټولنه ده، ټولنه تاثیر لري په لسان باندې. دغه څخه وروسته میډیا چې څه رقم ذهنیت جوړونه کېږي، میډیا څه رقم څه ذهن ته جوړي، دا تاثیر لري. دغه څخه وروسته سرویسز یا خدمات، مکتب لري نه لري، کلینیک لري نه لري، د فوټبال میدان لري نه لري، د سپورت لپاره مختلف ځایونه لري نه لري. دغه سرویسز، دا خدمات تا ته وړاندې شوي دي که نه دي وړاندې شوي؟ کومې ټولنې ته چې دا خدمات وړاندې شوي وي، دا هغوی شاید په ډېر ښه لیول کې وي، او کومو کسانو ته چې نه وي وړاندې شوي، هغه شاید په ښه لیول کې وي. او بل چې دی پالیسي، د حکومت پالیسي، د حکومت پالیسي. مثال یو ډېر ښه مثال، مثلا چیغې هنري وغلمغال کوو چې د علم زده کړه پر نر او ښځو باندې فرض ده، مګر موږ پر ښځو باندې بند کړی دي. دا د حکومت پالیسي دا رقم ده چې دوی بند کړی دي. د دې لپاره مهم نه دي که په دې شي باندې ملک خرابېږي که سمېږي. اوس دوی راغلي په دې فکر باندې چې ټول نه شیم په ښځینه وپسې ګرځي. پرون نه وړم ورځ ما یو مسیج واورېدی، ډېر جالبه مسیج و. دا ګردو کفارو تفتیح دي چې دغه پر موږ باندې کوشش کوي چې موږ باید ښځې دغه کړو. ښځې خو ناچوله نه ډاکټران کېږي، او ښځې چې ټولې نه ډاکټران کېږي. دا اوس په تلاشۍ کې تاسو خدای ستاسو ضرورت نه ورته د کومه ځایه مو کړلې دا ښځې؟ هغه ښځې هغه چې دوی ویشتلې ټک ټک وبې ویشتلې، پر یوه کونج ووده، پر بل کونج باندې په هغو پسې ګرځېده چې بېرته ولېږ زما سره په تلاشۍ کې باید یو دوې ښځې راسره وي چې زه باید پر وګرځېږم. د هغه ښځې یې بېرته کښېنولې دي په دغه کې، په ساحو کې کښېنولې دي چې تلاشیانې پکې. اوس نو که چېرې ضرورت نه ورته لري، څه لپاره یې راباسې؟ د یو نفر یې وایي چې وایي دغه دی چې وایي علم فرض دی، بل نفر یې وایي وایي یا دا مباح دی. بالا خو همدغه رقم کیسه ده. بله، ورځ یو نفر وایي وایي یا دغه دی د ښځې په حجاب کې مشکل دی، دوی ولې باید راووځي؟ و دغه ته برمال د سپین بیرغان چې په لاس ورکړي او پیراد وازه کې چې ګرځېدی، پر دې باندې مشکل دی چې مظاهره کوي. دا د پالیسي لیول کار دی. که چیرې حکومت ستا لپاره سمه پالیسي جوړه کړې، دا پر ټولنه باندې تغیر راولي، په مثبت ډول باندې تغیر راولي. ته وایي هاو ټو چینج بیهیویر، څه رقم کولی شو چې موږ په خپل سلوک کې تغیر راولو. فایو سټیجز آف بیهیویر چینج، پنځه طریقې، پنځه سټیپونه چې موږ تاسې دوی فقط یو مثال دلته ورکړی دی. اول دغه چې دی وایي پری کانټمپلیشن. پری کانټمپلیشن څخه هدف دا دی چې یو څوک د دې درمخه دی هیڅ نه پوهېږي چې زه یو مشکل لرم که نه لرم. بله، ومي چې شته زه ستا یو ګیلاس وبخښه بېخي ډېر. د پری کانټم زاد کوزه دا د پری کانټمپلیشن څخه هدف دا دی چې یو څوک مخکې تر دې چې اول دواره په ځان کې مریضي احساس کړي، دغه غیبت کول دا خپله یو مریضي ده، کور ده، ښکنځل کول دا یو مریضي ده، درواغ ویل دا یو مریضي ده، او سږي خرابېدل دا یو مریضي ده، د معدې خرابوالی دا یو مریضي ده، د پښتورګو خرابوالی دا یو مریضي ده، شکر درلودل یو مریضي ده. اوس پری کانټمپلیشن چې دی، دا په دې معنا باندې چې موږ هېڅ په دې باندې نه پوهېږو چې زه دا مشکل لرم که نه لرم. موږ په هغه شي باندې نه یو خبر. د هغه څخه وروسته په دوهم سټیج کې چې دی کانټمپلیشن، چې موږ په دې باندې پوه شو چې زه دغه مشکل لرم. اول دواره څوک نه پوهېږي. په دوهم قدم کې دی په دې باندې پوهېږي چې ولا زه د پښتورګو مریضي لرم. کله چې زه د پښتورګو مریضي لرم، زه باید ډېرې اوبه وڅښم. یوه حل لاره شاید دا وي. یا مثلا اول دواره نه پوهېږي چې زه شکر لرم. په کانټمپلیشن یا په دې سټیج کې دی په دې باندې پوهېږي چې ولا زه د شکر لرم، زه د زړه مریضي لرم، زه یو بله مریضي لرم. ورپسې د هغه څخه وروسته بیا پریپریشن. پریپریشن کله چې دا احساس کړه
چې زه مریضی لرم او زما مریضی د شکرې مریضی ده مثال نو زه بره چیش کوم د خوږو شیانو څخه پرهیز کوم دا فقط سوچ کوم نو په دې ځای کې پریپریشن زه ځان ودې ته آماده کوم چې زه نور خواږه شیان باید ډېر ونه خورم یا ځان ودې ته آماده کوم ورپسې د دې څخه وروسته بیا اکشن اوس نو والا هغه کار شروع کوم چې زه خواږه شیان نه خورم اوس هغه کار شروع کوم چې زه د پښتورګو مریضی لرم زه نور ډېرې اوبه څښم اوس هغه کار شروع کوم چې زه واقعا غیبت کوم په خبرو کې زه نور د دې وروسته غیبت نه کوم اوس زه دا کار شروع کوم چې مثلا زه په خبرو کې ښکنځل کوم تر دې وروسته زه ښکنځل نه کوم اکشن اخلم یا دغه شی عملي کوم ورپسې د هغه څخه وروسته مینټیننس په دې معنا باندې موږ تاسو موچر لرو په موچر کې یو غلطي یو مشکل پکې کې موږ تاسو جوړوي اچ ریپیرینګ ورته وایي چې یو مشکل دا په دې معنا باندې لکه مخ چې بار ټول چې ما زه په دې باندې فوسم چې زه غیبت کوم شل ورځ زه د ځان سره دا فکر دا خبره تکراروم چې زه نور غیبت نه کوم زه نور غیبت نه کوم مګر پر پنځمشتمه ورځ باندې ناسمه غیبت مې بند کړی په یو ځای کې ناکی باندې بیا راځي چې دا بیا راځي شروع چې دا زه قطع کوم دغه مینټیننس زما څه خواږه شان کول تیر زه قطع کوم دغه مینټیننس چې دا شی قطع کوم یا بیرته جوړوم دا شی سری ورپسې دلته یو مثال ورکړی دی سټیجز اف بیهیویر چینج اول سټیج دی پری کانټمپلیشن دی آی ډونټ هاف ډیزیزز زه مرزی نه لرم هیڅ په دې باندې خبر نه دی نو وای شوډ آی چینج زه چې کله مرزی ونه درم نو زه ولې باید تغییر وکړم کله چې زه شکر نه یم ولې زه باید خواږه شیان بند کړم کله چې زه د پښتورګو مرزی نه لرم زه ولې باید ډېر اوبه وڅښم ورپسې د هغه څخه وروسته کانټمپلیشن په دې سټیج کې آی ام نو مور هپی زه نور خوشاله نه یم آی ام وریډ آی ام هاوینګ دیابیټس دا دغه شکر ناروغي په دې سټیج کې ته په دې باندې پوسول چې ولا زه د شکر نه جوړی لرم د شکر نه جوړی چې لرم مختوم بر سره ولاړی مختوم سره ولاړی نو بیا وروسته ځان سره فکر کې آی وان ټو لایف زه غواړم چې ژوندې پاتې شم آی ویل سیو مای سیلف زه غواړم چې خپل ځان وساتم سیدی prevention is better than cure دا مخنیوي د دې پر ځای باندې چې د منځ څوک دی دا ښه دی سیدی ورپسې د دې څخه وروسته preparation I am ready to change اوس نو ځان آماده کې چې بعدا په ځان کې تغییر راوړم کله چې زه شکر ولرم زه ځان آماده کوم چې زه نور تر دې وروسته سار چای چشم ډیر خوږه نه چشم سیدی ورپسې اوبینې سترګې جوم سره وخت چې په ځان کې تغییر Learn regarding healthy practice وای دا دغه پرکټیس په اړه کې دا صحتمن کېدو پرکټیس په اړه کې ته شانس زکه سیدی او فلټر فاکټس فرام مایټس فلټر فاکټس فرام مایټس څخه د ځینې دغه دادي ځینې شان دادي چې خپل دغه دماغ د افسانو څخه راوباسي او حقایق ته راوباسي زه په حقیقت کې دغه لرم یو خو افسانه درکم ولا ډاکټر راتول چې ته شکر لري نه به شکر او د کمی خواو دا افسانی دی او یو حقیقت دی چې تاته معایناتوم درکړی دی چې ته شکر لري نو ځان تسلیم کوو دی چې و زه واقعا شکر لرم او زه واقعا غواړم چې په ځان کې تغییر راوړم وره راپورته سه یا دغه که ځان راپورته او په دغه جریان کې مثلا ډاکټر کارینګ ډاکټر ته زنګ ووایې ورپسې اکشن چې دی آی ام دوینګ زه یو شی دادی کومه بده تر دې وروسته زه بعدا ډېره برانه خورم تر دې وروسته زه چاکلیټ نه خورم تر دې وروسته زه سندل نه خورم تر دې وروسته مثلا د شکر لپاره چې کم شی ضروري دي کمی ګودي هغه زه خورم او چې نه دي ضروري هغه زه نه خورم یا د رژیم بدلونونه د رژیم بدلون دا معنی دا هغه په خوراک چې څوک دغه راوړي تغیر راوړي ځینې کسان شاته اصلي دي وایي زه په رژیم کې سری تورته وایي چې پر مخ ته ډوډۍ بند کړې ده اگر ته وایي پر مخ باندې نه بند کړې یوازې په ټول بدن بند کړې ده نو د دغه ډوډۍ کمی ورپسې فزیکل اکټیویټي په دې خاطر باندې کې چې د خپل صحت روغ وساتي سری په دې خاطر باندې چې دوه مرزي پیدا کړې ده دا غوښته خروسته ریګولر میډیشنز روزمره یا دوامدار دی دوا ته دې لپاره چې صحت مند شي مینټیننس دی آی ویل کنټینیو ټو ډو زه دا شی ادامه ورکوم او ورپسې پوزېټیو رینفورسمنت نیگیټیو رینفورسمنت د پوزېټیو رینفورسمنت مثبت بیا پلی کول یا منفی بیا پلی کول او انعام ورکول انعام ورکول په دې معنی باندې کله چې ته په دې باندې پوسټ مثال نن د شکر وکړه زه ماته د شکر د غنره باندې مرشه غاخري حد څو دی چې باید څو پرې
نن د شکر وخت مش تاسو بیا فرض کوئ چې په اوسط ډول باندې د یو انسان شکر مثلا باید مثال باید نارمل یو سل څلوېښت نارمل د ده شکر پورته سوې ده یو سل اتیا ته مثال پورته سوې ده دی کوشش کوي چې کرار کرار دا شکر راکمه کړي یوه میاشت وروسته د چې بیا د ځان دغه وکوي د ځان چیکاپ چې یې وکوي یو سل څلوېښت راکښته سوې ده یو قسم ځان داسې دغه خوشحاله احساسي او ځان ته انعام ورکوي ځان ته انعام ورکوي دا معنه چې دی په دغه ورځ باندې بره وایي وایي نن زما دغه نن شریا خوم خورم و نن به پرهیز مات کړم صحیح دی نو دا چې و دا فقط یو مثال موږ تاسو دغه مثال په ټوله ژوند کې استفاده کوی سو که چیرې موږ تاسو درواغ وایو که چیرې موږ تاسو ښکنځل کوو که چیرې موږ تاسو غیبت کوو که چیرې موږ تاسو ناسته ولاړه نه ایسمه که چیرې موږ تاسو اجتماعي سلوک نه ایسم ټوله کولی شو پر دغه رقم باندې موږ تاسو تغیر پکښې کې راولو یا تبدیل کړو څنګه چې نور کوي مجبور شي هغه بیا په کمیونیکیشن سکلز کې یو شی پرون ما نه وایه هغه ځای ته زنه رسیدلی نن هغه ځای وایم چې یو څوک تا ته خبرې کوي او پر تا باندې غمیږي څنګه کولی شي چې دغه شی ته پرېږدي چې دغه سړي پام نسي پاتې او بیا وای زه هیڅ وخت ما نه لخرم او دا وخت راځي چې د یو پښه ورته پښېږي دا وایي چې تاسو تغیر راوړئ.